صدق الله العظيم. د کونړ شګر ولسوالۍ په مړو سیمه کې د یو اساسي مسجد د جوړېدو د بنسټ ډبره کېښودل شوه. د اسلامي عمارت د مشرتابه د ځانګړي حکم پر اساس یاد مسجد منظور شوی و چې نن د کابینې د غړو، ولایتي ادارې او ځایي اوسیدونکو د لورې د جوړېدو چارې پیل شوې. مسؤولین وایي په یاد مسجد نږدې 15 میلیونه افغانۍ لګښت راځي او نږدې 1500 لمونځ کوونکي به ترې ګټه واخلي. ځایي خلک د یاد مسجد په جوړېدو خوښي څرګندوي. دا انشاءالله د مخابرات وزیر صاحب دا نغه کوي ده افتتاح کړه او انشاءالله دی باندې مونږ ډېر راضي یو، ډېر خوشحاله یو. دا ستونزې به راکمې شي، هغه جومات زموږ نه ډېر لرې دی او بس مقصد دا ډېر ښه کار دی، ډېر غټ جومات دی، ډېر دغه چاته درې شته جومات نه، دلته نږدې جومات نشته چې ډېر ښه په دغه باندې برابر جوړ شي، نو بس جومات جوړېدل برابر جوړ شي. ځایي خلک د یاد مسجد په جوړېدو خوښ دي او وایي په خوایي په سیمه کې داسې یو اساسي مسجد نه و چې دوی ترې په سم ډول ګټه اخیستی وی. دوی غوښتنه کوي چې یاد مسجد دې داسې جوړ کړل شي چې هم پکې لمونځونه وکړل شي او هم پکې ماشومان دیني زده کړې وکړي. دا جمعه چې دا اوس د وروڼو پې دغه کې خو تعداد ګزارې وکړله او افتتاح یې وکړله. دا یو نیک قدم دی، دا د اسلام مرکزونه دي، جوماتونه دلته چې دی ډېر غټ کلی دی، ډېر نفوس لري. تقریبا چې اوس پیلا چې دی اتلس څو جوماته دغه کلی لري، خو ډېر غټ کلی دی. یعنې دغه نینو د یو حوزې نه هم زیات خلک په دلته اوسېږي. نو دا خو شاک خلک چې دي دلته نږدې دسه جومات هم شته دی، خو هغه ګنجایش د ټولو خلکو نه لري. ډېر خلک تختې دي، نږدې بازار دی، ټول دن استفاده کولی شي. بل داره چې دلته داسې یو مولا امام مقرر شي چې ماشومان ته به درس وایي، تدریس به کوي. مسؤولین وایي د اسلامي عمارت د مشرتابه له لورې د کونړ په یو شمېر سیمو کې لمونځ کوونکو لپاره یو شمېر اساسي مسجدونه منظور شوي او ډېر ژر به یې د جوړېدو چارې پیل شي.